السلام علیکم ګران دوستان، هیلې ده تاسو به روغ او خوشاله. موږ سره آیټیل موبایل ده او دې کومه مسله ده هغه چې دا ډسپلی لایټ دی، نو دا آلریډي چې دا موږ وکړلو دې وجنه چې ټایم بچت شي نو ویډیو ډېر اثر نه شي. اکثره خلک بیا ګور کېږي نن سبا ټایم ډېر قیمتي ده، نو دې والا دا دوه جمپرې دي لایټ والا. نو تاسو ته بخایم دا کوم یو لاین ده اور دا یو لاین ده، دا یو لاین ده، دا به تاسو تاسو میټر سره چې کوئ چې دلته دا لاین دزې پورې اوکے ده کنه، او دا لاین دزې پورې اوکے ده کنه، دا اور دا، دا یو لاین ده، دا اور دا، دا یو لاین ده، صحیح ده. دی والا کوم غلی لائن آغا دایو دی دلتا چار نمبر نر آغا لیدا، چار نمبر 1 2 3 4 کوم فور نمبر لائن دا دلتا را غلی دا اور دلتا را غلی دا، اور باقی دا کوم 2 نمبر لائن دی دا 2 اور 3 دا یو لائن دا تا سگور اخپلا کی جائن شوی جی تا دلتا را زی اور دینا چی دا دلتا راځي، صحیح دی. دې ته به جمپر کوي یا یو تک جمپر وکړي نو انشاءالله هغې کې خپل اتوماتیکلی اوبه راشي، ویلیو به راشي، صحیح دی. نو دا چې دا موږ خراب بل ایل سی ډي وه، دا لایټ کوم دا لایټ پیپر دی، دا موږ بل ایل سی ډي نه اولډ ایل سی ډي والا خراب هغې نه ور وباسلو او جمپر مو ورته وکړلو. اوس دا چې کوو چې موږ سره دا لایټ اوکے ده کنه، تاسو غره ډسپلی مون سره رااله اګه لایو دی. تاسو دې طریقې سره خپل مسله حل کولای شئ. کوي دې نو پاپا شوی خپل مرګر سره لایک کمنټ او شیر کړئ. دا الله پامان.